2021م کال د اگست 15مه دا هغه ورځ ده چې د افغانستان شل کلن جمهوریت نظام ړنګ او طالبان نږدې شل کاله وروسته یو ځل بیا واک ته ورسېدل. دا د اوس پر افغانستان د طالبانو له واکمنۍ 15 کاله تیریږي، خو حکومت یې نړیوال مشروعیت نه لري. میلیونونه نجونې له ثانوي او لوړ زده کړو محرومې دي، پر ښځو د کار او ټولنیز ژوند محدودیتونه لګېدلي او د بشري حقونو او رسنیو د ازادۍ په اړه جدي اندېښنې موجودې دي. میلیونونه افغانان له فقر، بیکارۍ او اقتصادي ستونزو سره مخ دي. سلګونه زره کسان له هېواده وتلي او په وروستیو کلونو کې له ایران او پاکستان نه د افغان کډوالو پراخې راستنېدنې د افغانستان پر کمزوري اقتصاد او بشري وضعیت نور فشار هم زیات کړی. په روانه ویډیو کې د طالبانو د واکمنۍ تیرو 15 کلونو ته کتنه شوې، له امنیت نیولې تر اقتصاد، پراختیا، تعلیم، بشري حقونه، بشري وضعیت او نړیوال مشروعیت. د طالبانو له بیا واکمنېدو سره په افغانستان کې شل کلنه جګړه تر ډیره پای ته ورسېده، خو امنیتي ستونزې په بشپړه توګه ختمې نه شوې. 15 کاله وروسته د طالبانو حکومت لا هم له څو مهمو امنیتي ننګونو سره مخ دی. تر ټولو لویه بهرنۍ امنیتي ننګونه له پاکستان سره رامنځته شوه، هغه پاکستان چې له طالبانو سره یې د کلونو نږدې اړیکې لرلې. له کابل سره د تحریک طالبان پاکستان یا ټي ټي پی پر سر په ښکاره شخړه کې ښکېل شو. اسلام آباد تور لګوي چې ټي ټي پی د افغانستان له خاورې پر پاکستان بریدونه تنظیموي، خو طالبان دا تور بیا ردوي. د دواړو خواو ترمنځ نښتې وشوې او پاکستان څو ځله د افغانستان دننه هوایي بریدونه هم وکړل. د یونما د معلومات له مخې یوازې د 2015م کال په وروستیو 3 میاشتو کې په افغانستان کې د پاکستاني ځواکونو د عملیاتو له امله 80 ملکي وګړي وژل شول او 478 نور ټپیان شول. په 2016م کال کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ شخړه لا پسې پراخه شوه او دواړو خواو پر یو بل هوایي بریدونه وکړل. د یونما د 2016م کال د راپور له مخې یوازې د 2016م کال په لومړیو 3 میاشتو کې د دغو نښتو او بریدونو له امله لږ تر لږه 372 ملکي افغانان وژل شول او 390 نور ټپیان شول. له بلې خوا د خراسان څانګه هم د طالبانو لپاره یوه مهمه امنیتي ننګونه ده. د ملګرو ملتونو سرمنشي د افغانستان د وضعیت په تړاو د راپورونو او د امنیت شورا د څار ډلې د ارزونې له مخې د خراسان څانګه د 2021م کال له اګست وروسته هم په افغانستان کې خپل بریدونه دوامداره ساتلي دي. د بیلګې په توګه د 2015م کال د فبروري په 11مه د کندوز په نوي کابل بانک کې په یوه ځانمرګي برید کې لږ تر لږه 15 کسان وژل شول او نور ټپیان شول چې داعش مسؤلیت ومانه. همدارنګه د 2016م کال د جنوري په 9مه په کابل کې پر یو چینایي رستوران برید کې 9 کسان وژل شول او 10 نور ټپیان شول چې داعش خراسان یې مسؤلیت پر غاړه واخیست. له دې سربېره د 2016م کال په جولای میاشت کې د بدخشان د یفتل ولسوالۍ سقوط هم د امنیتي وضعیت په اړه نوې اندېښنې راپورته کړې. د ولسوالۍ د حکومت د مخالف وسوال لخوا ونیول شو، خو طالبانو وروسته اعلان وکړ چې ولسوالۍ بیرته تر خپل کنټرول لاندې راوستې. دغه پیښې وښوده چې که څه هم طالبان پر ټول هیواد د بشپړ امنیت ادعا کوي، خو په ځینو سیمو کې امنیتي ننګونې لا هم په بشپړه توګه نه دي له منځه تللي. به نصرت پروردگار فتح شد. این پرچم آزادگی، آزادی، عزت، شرف به خیر بالا میشه. د طالبانو له بیا واکمنېدو وروسته د افغانستان اقتصاد سخت زیانمن شو. د نړیوال بانک په وینا په 2021م او 2022م کلونو کې د افغانستان ناخالص کورنی تولید په مجموعي ډول یو شاوخوا 6% راکم شو، خو وروسته اقتصاد بیرته د ودې پر لور وګرځېد او په وروستیو کلونو کې یو څه مثبت اقتصادي وده وکړه، خو د خلکو او د افغانستان اقتصادي وضعیت ورسره بدل نشو. د نړیوال بانک د 2016م کال د مې د ارزونې له مخې د نفوس د چټک زیاتوالي او د میلیونونو افغانانو د بیرته راستنېدنې له امله د هر وګړي عاید 15.6% راکم شوی. د انفلاسیون بیا بله موضوع ده، په ساده ژبه انفلاسیون د توکو او خدمتونو د بیو لوړېدو ته ویل کېږي. مثلا که تېر کال یوې کورنۍ اوړه، غوړي، وریجې او نور خوراکي توکي دا ټول په شاوخوا 10,000 افغانۍ اخیستل، خو سږ کال همدغه خوراکي مواد بیا په 15,000 اخلي. یعنې د دوی د ژوند لګښتونه لوړ شوي، خو عاید بیا هماغه عاید ده. نړیوال بانک وايي د 2016م کال تر مارچ پورې په افغانستان کې انفلاسیون
7.6 ته رسیدلی. بل د سوداګرۍ موضوع ده. د سوداګرۍ په برخه کې هم افغانستان لا هم پر وارداتو ډیر متکی دی. د طالبانو د حکومت د معلومات له مخې په 2015 کال کې د افغانستان د سوداګرۍ ټولیز ارزښت 13.93 میلیارډ ډالر و چې له دې 12.13 میلیارډ ډالر واردات او یوازې 1.1 میلیارډ ډالر صادرات وو. واردات هغه توکي دي چې افغانستان یې نه نورو هیوادونو اخلي، لکه خوراکي مواد، تیل، درمل، ماشینونه او نور اړین شیان. صادرات بیا هغه توکي دي چې افغانستان یې نورو هیوادونو ته پلوري، لکه وچه میوه، تازه میوه، قالین، سکاره او ځینې نور محصولات. اقتصاد پوهان وایي که یو هیواد د پلور یعنی صادراتو لارې تر اخیستو یعنی وارداتو ډېرې پیسې ترلاسه کړي، اقتصاد یې پیاوړی کیږي. خو که له بهره توکي واخلي او لږ یې وپلوري نو پیسې ترې بهر وځي او اقتصاد یې له ستونزو سره مخ کیږي. د افغانستان اوسنی وضعیت هم همداسې دی. واردات د صادراتو په پرتله څو چنده ډیر دي او دا د هیواد د اقتصاد لپاره د اندېښنې وړ وضعیت بلل کیږي. بیکاري بیا بل جدي ستونزه ده. د نړیوال بانک د معلومات له مخې په 2015 کال کې په افغانستان کې د بیکارۍ کچه شاوخوا 13.4% وه او د ځوانانو وضعیت تر دې هم خراب دی. نږدې له هرو 4 ځوانانو یو بیکاره دی او هر ورځ سلګونه ځوانان د کار او روزګار د موندلو په هیله هڅه کوي چې د قاچاقي لارې له هیواده ووځي. خو ډیری یې د همدې خطرناک سفر پر مهال خپل ژوند له لاسه ورکوي. د دې غمیزې له ډلې د 2016 کال د نیمروز د مارګو دښتې پیښه تر ټوله زړه بوږنونکې وه چې پکې لسګونه افغانانو د تندې او ګرمۍ له امله خپل ژوند له لاسه ورکړ. د ملګرو ملتونو د پراختیایي پروګرام یا UNDP د 2016 کال د راپور له مخې په 2015 کال کې شاوخوا 28 میلیونه افغانان یعنی 4.4% نفوس د خوراک، کور، روغتیا، اوبو او نورو اساسي اړتیاو د پوره کولو توان نه درلود. له 80 سلنې ډیری کورنۍ هم په پورونو کې ښکېلې وې. د خوړو نړیوال پروګرام وايي په 2016 کال کې 19.4 میلیونه افغانان بیړنیو خوراکي مرستو ته اړتیا لري او میلیونونه ښځې او ماشومان د خوارځواکۍ له خطر سره مخ دي. د خوړو نړیوال پروګرام وايي په 2016 کال کې شاوخوا 4.9 میلیونه ښځې او ماشومان د خوارځواکۍ له ستونزو سره مخ دي. په دې کې نږدې 3.7 ماشومان او 1.2 میلیونه امیندوارې او شیدې ورکوونکې ښځې شامل دي چې د حاد خوارځواکۍ د درملنې اړتیا لري. دا د BBC د 2023 کال راپور دی چې پکې لیدل کېږي یو ماشوم د خوارځواکۍ له امله مري او مور یې د بېوسۍ او غم اوښکې تویوي. She tells Nigar her boy has died. همدارنګه د BBC د 2016 کال راپور کې چې شاوخوا 2 میاشتې مخکې خپور شوی د افغانستان په روغتونونو کې د خوارځواکۍ له سخت بحران څخه پرده پورته کوي. په راپور کې لیدل کېږي چې ماشومان د خوارځواکۍ له امله د مرګ له ګواښ سره مخ دي او ځینې یې په روغتونونو کې خپل ژوند له لاسه ورکوي. د طالبانو حکومت د 2016 کال د اگست په 2 د خپل حکومت د یو کلن فعالیتونو په یو راپور کې ادعا وکړه چې د افغانستان اقتصاد وده کړې. د سوداګرۍ ارزښت نږدې 13.9 میلیارډ ډالرو ته رسیدلی. د افغانۍ ارزښت څه باندې 6% لوړ شوی. د کانونو په سکتور کې شاوخوا 200,000 کسانو ته د کار زمینه برابر شوې او د قوشتېپې کانال، د کانونو استخراج او نورو پراختیایي پروژې کارونه هم روان دي. نړیوال بانک وايي که څه هم د افغانستان اقتصاد له لومړني سقوط وروسته د تدریجي ودې نښې پکې لیدل کېږي او ښیي، خو دا وده لا هم د خلکو د ژوند د ښه کېدو لپاره بسنه نه کوي. د نړیوال بانک د 2016 کال د مې د ارزونې له مخې د نفوس د چټک زیاتوالي او د میلیونونو راستنېدونکو افغانانو له امله د هر وګړي عاید 15.6% راکم شوی. نړیوال بانک همدارنګه ټینګار کوي چې د نړیوال رسمیت نشتون، بانکي او مالی محدودیتونه، د بهرنۍ پانګونې کمښت او د خصوصي سکتور کمزوري وضعیت لا هم د افغانستان د اقتصاد د پیاوړتیا پر وړاندې مهم خنډونه دي او د پاکستان له لارې د سوداګرۍ د ګډوډۍ له امله د افغانستان د سوداګرۍ
ډیره برخه اوس د ایران او د منځنۍ اسیا له لارې ترسره کیږي. د طالبانو د 15 کلنې واکمنۍ تر ټولو جنجالي موضوع د ښځو او نجونو پر تعلیم، کار او ټولنیز حضور لګېدلي بندیزونه دي. د 2021م کال له سپټمبر میاشتې راهیسې نجونې له شپږم ټولګي پورته ښوونځیو ته له تګه منع شوي. د یونسکو او یونیسف د 2024م کال د معلومات له مخې افغانستان د نړۍ یوازینی هیواد دی چې نجونې او ښځې پکې له ثانوي او لوړو زده کړو محرومې دي او شاوخوا 2.2 میلیونه نجونې له شپږم ټولګي پورته ښوونځیو ته نشي تللی. دا بندیزونه یوازې پر ښوونځیو نه دي. د 2022م کال په ډسمبر کې د دولتي او خصوصي پوهنتونونو دروازې هم د ښځینه او محصلینو پر مخ وتړل شوې. په دې سره ښځې له طب، انجینرۍ، اقتصاد، حقوقو او نورو څانګو کې د لوړو زده کړو له دوامه محرومې شوې. د دې بندیز جدي اغیز د افغانستان په روغتیايي سکتور کې لیدل کیږي. افغانستان له وړاندې د ښځینه روغتیايي کارکوونکو له کمښت سره مخ دی. د روغتیا نړیوال سازمان WHO د 2024م کال د ارزونې له مخې ښځې د افغانستان د عمومي ډاکټرانو یوازې شاوخوا 20 سلنه، د متخصصو ډاکټرانو 18 سلنه او د نرسانو 9 سلنه جوړوي. دا موضوع ځکه مهمه ده چې افغانستان ښځینه ډاکټرانو، نرسانو او قابلو ته بیخي زیاته اړتیا لري. ډیری افغان ښځې د امیندوارۍ، ولادت او داسې نورو ښځینه ناروغیو په وخت ښځینه ډاکټرانو او روغتیايي کارکوونکو ته اړتیا لري، نه نارینه‌وو ته. نو ستونزه دا ده چې که نجونې ښوونځیو ته ولاړې نشي او ښځې لوړې او طبي زده کړې ونه کړي، نو په راتلونکو کلونو کې به نوي ډاکټرانې، نرسانې او قابلې له کومه شي. د 2024م کال په ډسمبر کې داسې راپورونه خپاره شول چې ښځې او نجونې له خصوصي طبي انسټیټیوټونو د نرسنګ او قابلګۍ په ګډون له زده کړو منع شوي دي. یونما هغه وخت ویل چې د دې لارښوونې د رسمي تایید هڅه کوي، خو خبرداری ورکړ چې عملي کېدل به د ښځو روغتیايي خدمتونو او د افغانستان ټول روغتیايي سیستم ته سخت زیان ورسوي. ویل که د نجونو پر تعلیم او د ښځو پر کار اوسني بندیزونه همداسې دوام وکړي، افغانستان تر 2030 کاله پورې تر 5400 ښځینه روغتیايي کارکوونکي به له لاسه ورکړي. افغانستان به تر 2030 کاله پورې د شاوخوا 20,000 ښځینه ښوونکو له کمښت سره هم مخ شي. رسنۍ هم له فشارونو سره مخ شوي دي. د یونما او د ملګرو ملتونو د بشري حقوقو د راپور له مخې د 2021م کال د اګست له 15 څخه د 2024م کال د سپټمبر تر 10 پورې د بشري حقوقو د سرغړونو داسې موارد مستند شوي چې 346 خبريالان او رسنیز کارکوونکي اغیزمن کړي دي. راپور وايي ښځینه خبريالان له سختو محدودیتونو سره مخ شوي دي. د 2024م کال په می میاشت کې هم د خبريالانو د نیولو پیښې ثبت شوې. د می په 4مه د یوې خبري رسنۍ دفتر تلاشي شو، وسایل او اسناد ضبط شول او مسؤل کس ونیول شو. 3 ورځې وروسته د می په 9مه په کابل کې 2 ټلویزیوني خبريالان ونیول شول او د می په 10مه د هغوی دفتر هم تلاشي شو. یونما وايي موبایلونه، لپټاپونه، کمپیوټرونه او کمرې ضبط شوې او د خبريالان د می په 26مه خوشی شول، خو د نیولو د علت په اړه څه ونه ویل شول. په راپور کې د دغو رسنیو نمونه نه دي یاد شوي. د طالبانو له بیا واکمنېدو 15 کاله وروسته مهاجرت لا هم د افغانستان جدي ستونزه ده. میلیونونه افغانان لا هم له هیواده بهر ژوند کوي، په ځانګړي ډول په ایران او پاکستان کې. د مهاجرت نړیوال سازمان وايي د 2023م کال د سپټمبر له نیمایي څخه د 2024م کال د می تر پای شاوخوا 6 میلیونه افغانان له ایران او پاکستان څخه افغانستان ته راستانه شوي دي. یوازې د 2024م کال د جولای تر 18مې د یونیسیار او IOM د معلومات له مخې له 1 میلیون ډیر افغانان بیرته افغانستان ته راستانه شوي دي. شاوخوا 617,000 له پاکستان او 400,000 نور بیا له ایران نه. د دومره لوی شمیر خلکو ناڅاپي راستنېدل پر افغانستان نور هم فشار زیاتوي چې لا وړاندې له بیکارۍ، فقر، د کورونو له کمښت او کمزورو عامه خدمتونو سره مخ دي. ډیری راستنېدونکي د کار سرپناه عواید له ثابت سرچینې پرته افغانستان ته راځي. بل په تیرو 15 کلونو کې افغانستان د طبي پیښو له سختو اغیزو هم خوندي نه و. د هرات خونړیو زلزلو، د بغلان، غور، فاریاب، نورستان او نور ولایتونو ویجاړونکو سیلابونو او پرله پسې وچکالیو زرګونه کورنۍ زیانمنې کړې. یوازې د 2023م کال د هرات په زلزلو کې له 1400 څخه ډیر کسان وژل شول او زرګونه نور ټپیان شول، او د 2024م کال د بغلان او شمالي ولایتونو په سیلابونو کې هم سلګونه کسان مړه او لسګونه زره کورنۍ اغیزمنې
اغېزمنې شوې. د وچکالۍ او د اوبو کمښت ستونزه هم ورځ تر بلې جدي شوې ده. د سره صلیب نړیوالو کمیټې په 2025 کال کې په یو راپور کې خبرداری ورکړې و چې افغانستان د اوبو له بحران سره مخ دی او شاوخوا 33 میلیونه کسان په دغه هیواد کې د اړتیا وړ اوبو ته بشپړ لاسرسی نه لري. دغه راز د ملګرو ملتونو د ماشومانو وجهي صندوق یونیسف په یو راپور کې ویلي چې په افغانستان کې له هر 10 کسانو څخه یوازې 2 کسان خوندي د څښاک اوبو ته لاسرسی لري او په کابل کې بیا د څښاک اوبو وضعیت په دوامداره توګه خرابېږي. د مرسي کارپس ادارې په یو راپور کې ویلي چې د کابل د ځمکې لاندې اوبو یوه لویه برخه ککړه شوې او له فاضلو او غیر صحي موادو سره ګډه ده. هغه موضوع چې د افغانستان د اوسیدونکو لپاره یې جدي روغتیايي خطرونه رامنځته کړي دي. د طالبانو د 15 کلنې واکمنۍ یوه بله مهمه موضوع بهرنی سیاست او نړیوال مشروعیت دی. طالبان د 2021 کال له اګست راهیسې پر افغانستان واکمن دي او د هیواد ټول حکومتي چارې اداره کوي. خو پر یوه هیواد واکمنېدل په دې معنی نه دی چې نور هیوادونه د حکومت ته رسمي نړیوال مشروعیت هم ورکړي. له همدې امله ملګري ملتونه په خپلو رسمي اسنادو کې طالبان دیفاکټو اتوریټیز بولي، یعنی هغه چارواکي چې په عمل کې یو هیواد اداره کوي خو نړیوال رسمیت نه لري. په ساده ژبه یعنی هغه ډله یا دیفاکټو اداره چې په عمل کې پر یو هیواد واکمن وي خو حکومت یې لا د نړۍ د ډیرو هیوادونو لخوا په رسمیت نه وي پیژندل شوی. طالبان هم پر افغانستان واکمن دي خو تر اوسه یې حکومت نړیوال رسمیت نه لري. یوازې په 2015 کال کې روسیه د نړۍ لومړنی هیواد شو چې د طالبان حکومت یې په رسمیت وپیژندل. له هر څه نه مخکې موږ د روسي فدراسیون د دې اقدام چې د افغانستان اسلامي امارت په رسمیت وپیژندو هرکلی کوو او دغه جرأتمندانه اقدام چې د روسي فدراسیون وکړو دا به ان شاء الله د نورو لپاره هم یو مثال وګرځي. خو له روسیې پرته طالبان له یو شمېر نورو هیوادونو سره بیا یوازې سیاسي، اقتصادي او ډیپلوماټیکې اړیکې جوړې کړې دي لکه چین، هند، ایران او پاکستان. مهمه مسله دا ده چې له یو هیواد سره سفارتي، سیاسي، اقتصادي اړیکې لرل د رسمیت پیژندنې معنا نه لري. یو هیواد کولی شي له طالبانو سره خبرې وکړي، سفارتي حضور ولري، سوداګري وکړي یا د طالبانو استازي ومني، خو د کارپوهانو په باور دا د رسمیت په معنا نه ده. د نړیوال رسمیت نشتون د نړیوال مالی سیستم، بهرنۍ پانګونې، پراختیایي مرستې او نړیوال سیاسي استازیتوب په برخو کې د افغانستان پر وړاندې مهم خنډونه زیږولي. 15 کاله تیر شول، 15 کاله چې په ترڅ کې د افغانستان سیاسي، اقتصادي او ټولنیز وضعیت بدلونونه ولیدل. خو دې بدلونونو د افغانانو په ژوند څه اغېز کړی؟ آیا افغان ماشوم ښه تعلیم ته لاسرسی لري؟ آیا له شپږم ټولګي پورته نجونې ښوونځیو ته ځي؟ آیا ځوان ته د کار زمینه برابره شوې؟ آیا یوه کورنۍ د خپل عاید له لارې خپلې اړتیاوې پوره کولی شي؟ آیا ښځه د تعلیم، کار او خپل ټولنیز ژوند حق لري؟ او آیا افغانان خپل راتلونکی په خپل هیواد کې ویني که لا هم د وتلو لارې لټوي؟ خلک وایي سمه ده چې په افغانستان کې به امنیت ټینګ وي، خو امنیت یوازې د جګړې نشتوالی نه دی. امنیت دا هم دی چې یو پلار د خپلې کورنۍ د ډوډۍ اندېښنه ونه لري، یو ځوان د بیکارۍ له امله وطن پرېښودو ته مجبور نشي، یوه نجلۍ د ښوونځي او پوهنتون د تړلې دروازې تر شا پاتې نشي او یوه ښځه د کار او ټولنیز ژوند له حق محرومه نه وي.